کوي رسول الله چې کچا وعده وکړلو د سوی نیم دین سالم کړلو با چې کړلو او نیم کوم بکی دین دغه کې دغه کاست تقوا الهي اختیار کی زوس منتمسیم ایمو معزز او محترم حجت الاسلام المسلمین علام معروف علی مهدوی تا صاحب دروشی خپل خیالات او اظهار دوا کی بر محمد و آل محمد صلوات دا دغنی ولګا دا ولیو میاس اونیا اونیا سلام دوستو محمد و آل محمد مانده اللهم صل وسلم على محمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو خير ناصر ومعين أما بعد اللهم عجل لوليك الفرج صلوات واسطو محمد وعلى محمد باندين طولنا وعلى مخبر بردر عزيز تا وغدو خلخاني تا زدق هريو سر مبارك بادرس كو پروردگار دغه خدید او ټول لپاره مبارک او ګرځي امين دمو ډیر محترم قدرمن عالم دي خیال حسین هغه جامع مختصر مفید خبري وکړلي خو ماز کې دوه جمله وکم هغه سره دبره دویا مده څوره مشکل بیان کو دره مشکل دی نه دمو اخلاق غزه کری وکو غا مسئل خپل ځای کې خود زدادور شدت سخیال اغا مخالفت وکو مسئله دای سو کورو راندور اغوطا دمکه بیر کردی زی اگر طول خزه ده سینا دی خی خزه اشتا دی ورکی رخپل ایس زد دویا مده رشتی تا پسی وزم نو دورا خفا نشورتا انشالله چاد زدر کیگی خود اغوطا دویا مده نصیب کی خاج چاوال نشتا خود اغوطا اوال مده نصیب کی ز ډیر مختصر ټایم کې وعده لپاره لکه مو د مو برادر عزیزم ذکر وکړو وعده یو اسلامي رشته د انسانیت ټولو نه اوله رشته او بیا مکتب تشیع او دین مبین اسلام کې دا مقدساتو سره تړلې ده خو کله دغه وعده سیستم مو ته پاتې شولو نمو دین ور نه بهار کېږدولو جبکه وعده دین نه بهار نه دی دین کې نه یو شی دی کله دین کې نه دی نو دین کې بیا یو انکار نه وی پکار دین وعده د پاره او د شپې د پاره خپل احکام رستولې دي فرامین رستولې دي پکار دی وعده کې هغه احکامات په ځای باندې راوړل شي نن د مو ودونه تقریبا د سه طریقې سره منوي کی زړه ټکه کوم سوچ ور باندې وکړو کانن زمانے کے خدای دا زمانے امام ظهور باندې تعجیل وکي کا امام ظهور وکي فارس کا دمو خونه کې وعده شروع دی دتا خونه کې وعده شروع دی د کوم علاقې رسمونه دستورونه لري ام دغه رسومات سره د وعده کو امام ظهور وکي نو یقین سویل شو چې امام وعده ته بیا نشی راتله لکه دمو مرتضی بی بقال سفر چنار کې دا کیسه شوی دی و مؤمن سره اگر مومن یو کربلې په باندې کې س خونه کې ودونه و د المسیو یا د زمانو یا د وریو شاو ودونه و کګونه تقسیم کړلو ملګرو کې ژوندیو علاقې کې سخل خپل ملګری دعوت کی ا خونه کوم مشر سپینګره و یو کارډ اگر واخستلو کارډ چې توړې کا دادا ته چا تا کارډ ورکه ته سپینګره سنا اوسنه خبر کله کوم یو دی د موسی نګدې د عباس زیارت دی د دورا کډونه تاسو تقسیم کو یو کرړ زوړم مړنی عباس تا زه مړنی عباس وده ته دعوت کوم خو کارډ یو لو خپل عقیده سره د مړنی عباس زیارت نو یا ته کارډ کېګ دی خپل زبان کې هر سی ویلی وی مبه ترجمانی و کو سمړنی یا دزوی یا د المسی یا د ور یره ودم دی م د زمانو المسی او هر فکر غوختی ز تا تر اغلی هم تر شم وده تا ام د سی الفاظ او کې دې سره خو وده تیر شولو هر څوک راغلو میړنه عباس ورکه نشتا اغه سپینګره ای مې به واسطه سره ورې دلی دې سو سوچ په بعد ما خوب ولیدلو
خوب کی قسم میړنه आवाज ته ګلامه وکړه او زموږ ته خبره طرف ته میړنی आवाज نه ګلاو ک میړنی از چاته مقرر ستول ټول رغلی و دتا سوای تا نه میړنی ګلاو مشتا ټول را غو تر نه وی ویلې میړنی आवाज جواب اورا صفلنیا زو دتا ډیر غم تا کرډ رکړې او ډیر غم وکړه دتا خونې ته نږدې شولم آلته حالات سه حالات وو سه حالاتو کې اهل بیت به نشیرت لې نو نن مو ودونو تقریبا اندغه صورت حال دی نن مونا د مدینه هغه خلق جوړ شوی هغه صحابه او تابعین امام زین العابدین علیه السلام زمانه کې ماحول سو اخلاقیات کومه درجه درغلیو سید هاشم رسولی محلتی یو محقق ته ایران غیب جندی بهترین محقق دی ایران کې هغه خپل کتاب کې لیکي چې امام زین العابدین زمانه کې مدینه خلقو کربلا وکین بعد اخلاقیات کومه درجه ته غورځیدلیو اغه محقق یی چې اغه دینداری پرهیزگار تهجد گزار خلکو دینداری دی حد کې وا خبر شولو شام نه ایوا مشهوره گلوکارا حج ته روانه دی مدینه لارې باندې مدینه خلکو تکله پیغام ورسیږي چې د شام مشهوره گلوکارا ظاهرا جمیلا نه میږي اغه مدینه لارې باندې حج ته روانه دی په قول د اغه محقق څه سوره د مدینه صحابه اختم کې یا شوک و یا نه تابعین یا د اولاد هغه متدینین هغه تهجد گزار هغه پرهیزگار دیده پارا مدینه دروازه نه بهر استقبال کې و درېدلو سکا مړی کو مارګ نه مخ کې اوري جمیله ستر ګو سره وګورو ا دیندار خلکو یې دا حال وو نن مو معاشران تقریبا مغه هتره غلی دی خو محرم کې خټون شي هایو مطلب خانه کې خټول شي آیو مسجد کې خټول شي آیو وعده کې چوک شي آدي د مو مهمه دي ودونو کې مو شي یا کام یو وعده کې شي هغه سره اهل بیت او خواخ سره وعده منو کې لذا ودو اعمالو کې یو اعمال سره وعده شپه باندې انجام کیږي خصوصي تور باندې مو قدر من جنې ورور د پر دغه اعمال بیانو شاو ودونه کړي غو سمکاته را شي ویلې البته دغه اعمال او به حد اجر دی کچو کی کول غواړي شرط ته دویام وده دی دویام وده وکړه د اعمال کوي شي خوب هغه اعمال یو شی ودش په ودش په مطلب سنامي ژوندې خونې تراشي اخ ټیم کې به کار دی نامي اور ژوندې با وضوئی وضو حالت کې نوې زندگی آغاز وکړي دویام اعمال صدقه او بسی واسطو مطابق غریب ته صدقه ورکړي دریام اعمال اغا الله نما واخی الله اکبر ذکر وکي بل اعمال قران مجید تلاوات وکي قران مجید تلاوات نه مراد البته دا نه څو کینی ټول مشخص تلاوات وکي نیم قران ژنه ختم کی نیم قران نامی ختم کی سب سب یمده کی رسی حسب توفیق دوا پنځه آیاتونو تلاوات وکي سوره کوثر دے سوره حمد اور ورپسې دعا وکي خدایا دا قران واسطه دی کوم سره سر نور دی خدای دا قران نورانیت له خطر د مو زندگی رڼا نه ډاکه کی خدای دا قران نورانیت له خطر مو زندگی نه مشکلات وریا کی رب د مو زړو کې محبت واچولې کی بل یو اعمال سودش په ژنه اور نامی وکي هغه دواره کته المونز دی دواره کته المونز د کوم د شب زفاف قربتان ال الله کا زفاف پکې انسان نه پویر شي دواره کته المونز د کوم د ودش په قربتان ال الله سب غنت دواره کته المونز وکي المنزنه با دعا او غړي خدایا د دغه نامي مینا د مازړه کې واشه د ما مینا د نامي زړه کې واشه خدایا متا خواګا مینې نډا کا زندگی نصیب کې اغه اعمال نه بعد یو بل اعمال اغه کار دے ژړې اخته شي نامي تخپی وینځي خو باندې وبو واشي او وینځلو نه مطلب اغه نلی سمنګن نه نلی رواخي ورته خپي وصولې خو به وبو واشي مو د دقدر من ژني خلخانه ته د التماس ته ودش شي په کارې لوټا چلم شي او سره یخي وي اول ژنې لوټا رواخي نامي تخخ په باندې وبو واشي بیا چپېخ په باندې وبو واشي چلم شي کې هغه وبو جامع کی خوب دغه اعمال پیغمبر مولا امیر المؤمنین ته خی یا علی کلا ودش پارا ورسیږي بیا دغه اعمال وکا خپل نامی تخ په پرنځوا اول خیخ په بیا چپېخ په چلمشه کې لوخي کې وب جامه کا
هغه اوبه کمرې څلورو کونجو کې واچوه بهر اوزه خونې څلورو کونجو کې کومې زیاتې شي خونې دلان کې واچوه مولا امیر المؤمنین پوښتنه کې یا رسول الله د اعمال فایده څه دی اجر یې څه دی پیغمبر مولا علی ته یا علی کوم یو ژڼی واده شپې باندې دغه اعمال وکړي څه خپلې نامې د خپې پرینځئ پروردګار او یا زره برکتونه خونې باندې نازلوي او یا زره مصیبتونه افتونه بلاوانې خونې نوریا کوي او یا خصوصي رحمتونه ښځې باندې نازلېږي هغو او یا برکتونه کې یو برکات دارې څه دغې ښځې باندې مده دماغ خو بیماری نه راځي مونږ بېګای و مجلس کې ناست وو وجید به یو ټکی ورته استعمال کړو څه ښځې باندې به کتې پیتې نه راځي نه یم خبر کتې پیتې څه ویلی شي خو داسې یو ټکی وکړلو دا نن ښځو باندې میاشتې بعد دوو بعد کال بعد کتې پیتې راشي مطلب لنجې شروع شي دعوې شروع شي واجه څه دی واجه دا دی څه موږ اسلام نه وریا شوي یو موږ شیطاني اعمالو سره ودونو آغاز شوی دی که کومې ورځې د اهل بیتو تعلیماتو سره د مو ودو آغاز وشي نو بیا هغه ټکی دی څه هغه سیسټم ورباندې بیا نه راځي لذا دا یو اعمال څه ژڼې په کار دي نامې ته خپې پرینځي اخیره یو اعمال نامې کینئ ژڼې ودرېږي ورڅه قبلې طرف ته مخ کی اور ژڼې نامې ویښته راونیسي سهار دغه حصې ویښته راونیسي خو ډېر زور ویر نه کي واده شپې په لانجې واوړي اول ورته وایي څه د اعمال د کوم هسې نه هغه ویسې را د اول شپې نه غوسه شو جګړه شوه ته څه خبرېږي هغه ګزار ونه کي نو اعمال دپاره یا که فرض کوي ویښته نیول نه شي ویښتو باندې ورته لاس کېږدی مخ قبلې ته کې دغه دعا ویلی شي اللهم بامانتک اخذتها تام خو نو شوي دا اخیری عمل دی بس دا ما اخیری جمله دلته کسا حدیث الفاظ داری اللهم بامانتک اخذتها موت وطن کې نن تقریبا ډیرو ځایو کې ننګور ته بلا یې خواخي سیوا بلا مروستی دی یو دار جبه ولا مروستی یو سپیرا مروستی دی د سماوت وطن کې ننګور ته بلا ویلې شي سپیرا ویلې شي خطا ویرات ورته نه ادا کیږي مغو مغی زناناتا اهل بیتو الفاظو کې سیویل شي د خدای امانات اللهم بامانتک اخذتها خدای دا ما سره مخ مخ ناس تا امانات دی امانات حکم دای څه خیانات نشي کوي حفاظت به کوي لذا هر چا نه زیاتی حفاظت وکا خدای دا تا امانات دی و بکلماتک استحللت فرجها خدای دا تمو مقدس کلمو سره د دماغ پر حلال شولا اوس م سوال دا دی ربا کدغه زنانا وجود کې تا ما د پر اولاد برخه لیکلی وی نو سوال دا کوم خدایا ما ته نیکو صالح اولاد نصیب کې رب کوم اولاد دغه زنانا ما ته نصیب کې غ کې شیطان شریک ما کې دغه اعمال دی او یو اعمال صدقه دی واسم مطابق ژنې اور نامی اردوا خپل طرف نه سبا شپې صدقه او بسی البته و د صدقه نور صدقه سفر ځکه کې سوادو باندې لکاو خرچا کیږي نو کم از کم سی 1500 2000 واسم مطابق ما خپل فیملی کې کوم غریب کاسوی هغه تویر کې دین یاد سره څه خدای زندگی کې دو باندې کوم مصیبتونه رسی تکلیفونه رسی هغه نه وریا وسط یا رب تا ته د اهل بیت اطهار واسطه دیر کو د مو قدرمن ورور ته نوی زندگی خوشاله او ناډاګه کې رب دنیا او اخرت ورته خوشاله نصیب کې صلوات واسطه محمد و آل محمد باندې صلی الله علیه